لګوي هغه کسان په کې زیات کول وکړي چې چاته لګي لګي سندري ورزي شعرونه ورزي ټپي ورزي او داسې څه وړې وړې لطیفي ورزي. بالکل خورشید خان موږ ته په بریک دوران کې یو ملګري ټلیفون کړی او طاهر خټک صاحب د جدیر موږ ته ټلیفون کړی او هغه موږ په ټولو باندې سلامونه وي. نو ډېره ډېره مهرباني طاهر خټک صاحب ستاسو د ټلیفون کال دپاره. حشمت کریم خبره ما تاسو ته کوله. حشمت کریم په سویټزرلینډ کې دی او زموږ پروګرام په انټرنیټ باندې ګوري. نو ستاسو ډېره مننه سویټزرلینډ نه تاسو موږ ته ټلیفون وکړو او موږ ته پروګرام کې تاسو ګډون وکړو. تا ته پته ده خورشید زموږ دا پروګرامونه په کم کم ځایونو کې کتلی کېږي اوس؟ بالکل صحیح ده. ګل حلیم د سعودیانه دی هغه سره ګپ شپ لګو. فون کټ دی کنه؟ فون ډراپ شو. ډراپ شو. خا اوس داسې خبره ده خورشید خان نجیبه خبره کوله. خبره مې دا کوله تا وختي زما د تپوس وکړو چې مسافرۍ کې ملګرتیا کنه. ما ته وایي چې زما د سکول یو ډېر ښه ملګری دی هغه سره یو ملګرتیا ده ډېره ښه او پاکستان کې دی. خو په دوبۍ کې چې زما کوم ملګری دی هغه په دې وخت کې نیغ په نیغه زما سره ناست دی ټوله دنیا یې ویني. هغه د جی ون اینډ اونلي خورشید خان. هغه زه ما په خپل امانې خپل نوم واغسته. زما ملګری ډېر زیات دي خو لکه یارانه دوستانه قسمه قسمه وي کنه. زما لکه د خیبر ټي وي کې نجیب خان سره ډېر ښه انډرسټینډنګ دی او ډېر ښه ملګری دی زما نجیب خان. زموږ دوستانه هم ډېره ښه خو اکثر په نیټ باندې خبرې په فون باندې خبرې هم کیږي خو ډېرې کمې کیږي. زیات ملاقات موږ سټوډیو کې کیږي. او جی یو اختر چې اختر کې چې موږ پروګرام کې کینو یو ځای لایف پروګرام وکړو هغه نه پس به غایب شو. به دې راسل خیمه کې زه فوجیره کې د ابوظبي کې زه الین کې ما الین ابوظبي خو نږدې دي. خیر تا ته چې ټایم لکه یو ملګري ته چې ټایم ملاو شو نور ملګرو ته بم ټایم ورکې غنم. ټلیفون دی ابوظبي نه موږ سره کال دی. الو السلام علیکم. سلام څنګه چلې؟ بالکل خیمه وروره تاسو څنګه؟ بالکل خیمه. نور دیم خاکم نور دیم دغه سوګه جمال شاه وروره په خپل پروګرام کې ده هرکلی وایم. ډېر مهرباني چې د مسافرۍ دوستانه څنګه یې؟ چا خو تنګ کړی نه یارانې دوستانې کې چا چې کله کله زموږ ډېر زیات داسې ملګري چې هغه فون نه اوچتوي فون کالز نه ریسیو کوي. بس هغه به جوړې ښه نیټورک والا هغه اغشتي نمبر که نه ستا ټول ملګري ښه دي در سره ښه یارانو دوستانه کوي. ما اورېدلی چې د مسافرۍ چې کومه دوستانه یې هغه خلک نه پالي او د پاکستان کې او چې کومه دوستانه یې لکه د دې مسافرۍ چې دوستانه نه یې د پاکستان دوستانه یې هغه خلک پالي او چې کله بیا هغه ملګري مسافران شي بیا هغه وایي ډېر په خپله کې مس انډرسټینډنګ وي یو بل ته فون کال نه کوي ګپ شپ نه لګوي. نجیبه ملګری دا راته ووایا چې د مسافرۍ چې کومه دوستانه ده ستا یو تپوس برنه کومه چې د یو بل خدمت کوي تاسو د ملګرو یو بل سره ګډون هغه کومک چې وي چېرته پیسې په کار شي چېرته کې منډه تړله شي؟ خبره شوه ورورجانه. نه پښتانه چې څومره دي کنه هغه په یارانې دوستانې کې داسې کلک او مضبوط دي. بالکل بالکل دې منم. دا راته ووایه چې کومه سندره به اوس راته وې؟ ته کنه بل څوک دی؟ بل څه وایه راته. شعر درته ووایم؟ ارشاد وایه. وایه د مسافر به سهل وي یا به نفر وي یا به سپو خوړلې وي. ډېر زبردست ډېر زبردست شعر و خو مونږ ښه برابر یو ښه مزیدار یو. جانه ستا ډېره ډېره مننه فون کال کولو دپاره. ښه که نه ځه ټلیفون کټ شو. خورشید په دې باندې یو خبره راته را زموږ چې کوم ملګری دی وایي چې آو نه او زه په پیدم نه چې دا آګه یې که نه آګه یې که نه. خبره داسې ده چې وایي د مسافرو به څه حال وي یا به نهر وي یا به سپو خوړلی وي. نه داسې هېڅ خبره قسمه خبره نشته دی. دا خبرې پخوا تېرې شوي دي. مسافران اوس دا وګوره ما او تا ناست یو چې کله څه مسله شي نو مسافرانو سره خو ډېرې زیاتې چې کومه دوستانه وي د مسافرانو والا که نه زه غواړم چې ټول نه غټ کومک هغه سره په کار ده چې هغه چې کومه فیملی وي په پاکستان کې هغو ته په کار ده چې هغو ورسره کوي. چې کله تاسو هغه سره په فون باندې خبرې کوي خوږې خوږې خبرې ورسره کوي یو خو هغه غریب مسافر وي